ایی دیگه ابتدایی ارقام بالا هست، عید دست ها هست ببینید. پولو طبی مراکزو ته میدات ورکړی او له ټولو ډاکټر صاحبانو نه په هر ګوټ د وطن کې چې غوښتنه مې داده چې مریضانو ته دې عاجله توجه وسي چې انشاءالله تعالی دوی زر شفا ته ورسیږي او هغه مالی خسارات چې وارد سوي دي هیله ده چې ورباندې پوه سو او وکړی سو چې خپلو وطنوالو ته مرسته وکړي.